بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د دې مبارکې میاشتې په دې علمي او ایماني مجالسو کې د زمونږ نهم نمبر مجلس ته او نهم ناسته ده د الله په توفیق سره. او نن د سوزر د لاسه د ماسپخینې درس د تفسیر هغه نشست ونه شو د سوزر د لاسه، او انشاءالله سبا به هم دا قضینه شروع کیږي په کوم ځای باندې چې پرون مونږ ختم کړی و. بیا د مازدیګر چې کوم مجالس دي په هغې کې د زمونږ نهم نمبر مجلس او ناسته ده. پرون مونږ موضوع شروع کړې وه د توبې په باره کې، التوبة طريق إلى الجنة. من ده خبره کولی چې توبه لاره ده د جنت طرف ته، توبه لاره ده د جنت طرف ته. ابتدایي خبرې شوې وې توبې ته ولې ضرورت دی، دا بیان شوې یا دا خبره بیان شوې توبه ولې، د هغې وجه موږ ذکر کړې وه چې ګناهونه ډېر شوي دي، ژوندونه تنګ شوي دي، د الله نه خلک لرې شوي دي. بیا دا خبره ذکر شوې وه چې د توبې تذکره په قرآن او په حدیث کې بعض آیتونه د قرآن بیان شوي سره د وضاحته، او بعض حدیثونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان شوي سره د وضاحته. درېیمه دا مسله بیان شوي وه چې توبه څه ته وایي، دا خبره هم پرون بیان شوي وه. نن به انشاءالله یو څو مسلې نورې بیانوو. یو دا مسله چې توبه ویستل کله پکار دي، دغه شان د توبې د قبلېدو دپاره څه شرطونه شتي او که نه، که د هره توبه الله قبلی، او بعض داسې نور اهم نقاط هغه به بیانېږي انشاءالله په دې نننی بیان کې بإذن الله. اول خو دا خبره یاده ساتي چې توبه ویسته واجب دي، او بیا واجب دي على الفور. على الفور معنی دا ده چې فی الفور به وباسي، یعنی توبه ویسته لازم دي په دغه وخت کې چې څنګه ستا ذهن ته رالو چې توبه وباسم ډایرک به توبه وباسي. دا نشته چې یاره زه سبا به توبه وباسم زه صحیح شو، یا بل سبا یا په دې روان هفته کې به توبه وباسم. نو تأخیر د توبې ویستلو د جایز نه دی. توبه ویستل لیټ کول او وروستو کول دا نه دی روا. د هغې یو څو وجې دي. که څوک داسې سوال وکړي چې ولې توبه وروستو کول او لیټ کول جایز نه دي، نو ورته وایه د هغې یو څو وجې دي. اولنۍ وجه دا ده چې بنده ته دا پته نشتي چې د ده سره روان وخت کې څه کېدو والی،
اولنی وجه دا ده چې بنده ته دا پته نشتی چې روان وخت کې څه کېدو والی، نو څنګه دې دا توبه لیټ کوي سبا بل سبا ته؟ سبا به توبه وباسم، بل سبا به توبه وباسم، سبا به منځونه شروع کوم، بل ورځ به منځونه شروع کوم، سبا به درس لازم، بیا به سبا چې دی دا ګناه پرېږدم، سبا به چې دی د پلاني حق ادا کوم، سبا به دا چلو کوم، سبا به دغه چلو کوم، نو سبا به ته یې سوال دا دی که نه؟ هم ما تاسو ته مختصر قصه بیان کړې وه، یو بیان کې د یو څو سیکنډو قصه دا وي. یو سړی وي چې سبا به توبه وباسم او سبا مړو، سبا به توبه وباسم سبا به مړو. دا لنډه قصه ده، د عبرتونو نه ډکه قصه ده. یو سړی وي سبا به توبه وباسم سبا را غریب نه. یو سړی وي زه به سبا لمونځ کوم او سبا له نه وي، سبا له به زه ږیره پرېږدم سبا مړو، سبا به د خلکو د حقونه ادا کوم سبا مړو، سبا به د قرضونه ادا کوم سبا مړو، سبا نه به درس هم شروع کوم دین به زده کوم سبا مړو، سبا به صدقې شروع کوم خلکو له به د الله په لار کې مال ورکوم سبا له مړو، سبا به د مور پلار د سبا نه به د مور پلار سره احسان شروع کوم سبا له مړو، او سبا به دا وکم سبا به دا وکم سبا له مړو. نو زما و تا سره څه ګارنټي ده چې سبا به مونږ یو؟ چا تا ته دا ویلي چې ته به سبا یې؟ تا ته چا دا خبره کړې ده؟ نو د سبا هېڅ پته نه لګي. دا خو لا پرېږده سبا، سبا خو لا بیا هم نږدې دی. بعض پکې دا وایي چې زه به هلکه ږیره پرېږده، وایي چې کله واده وکم. بعض وایي چې کله مې بچی وشي، زوی وشي، بیا به ږیره پرېږدم. بعض وایي چې سپینګیري شو، بوډاګان شو، منزله راځی، نو وایي کله اوس وایي ورځې د ځوانۍ دي. او دغه شان نور ډېر ګناهونه یادې وي، دا به پرېږدو خو په بوډاوالي کې به پرېږدو. نو آیا وایي ته به بوډاوالي ته ورسې؟ ته به بوډاوالي ته ورسې؟ ښه، که تا باندې داسې بیماري راشي چې تا د دې هر څه نه وباسي، نو بیا به څه کوې؟ لکه یو سړی دی دا وایي چې سبا به زه د سبا نه به منځونه شروع کوم، سبا له په ده داسې بیماري راغله چې دی د کټ نه لکېدی نه شي، د سبا نه به زه ذکر او اذکار شروع کوم، د سبا نه به پلانۍ عبادت او بیماري پرې راغله نه شي، د سبا نه به یعنی دین زده کوم، او سبا له په داسې بیماري راغله چې دی لکېدو نه دی، د سبا نه به خلکو ته دین خیمه او خلکو ته به نصیحت کوم، د خلکو خیر خواهی به کوم، سبا له پدې سي بیماري را جار سره وګ څه پته لګي؟ خا سبا به دا عبادت کوم، سبا له پدې سي غریبي راله چې ټیم مو سره نشتی، دیسم کې دی شي سبا له به پلانې عبادت وکم، پلانې به وکم، پلانې به، او سبا له پدې سي غریبي راله چې دا غیر سره ووتو، فارغ وخت دې سره نه یې سبا نه. ځکه حدیث دی که نه، مشهور حدیث دی، څو څو پیرې بیان شوې تاسو اورېدلی، اغتنم خمسا قبل خمس، پنځه خبرې د پنځو نه مخکې غنیمت وګڼه. روغ بدن د بیماری نه مخکې، ځواني د بوډاوالي نه مخکې، فارغ وخت د مصروفه کېدو نه مخکې، مالداري د غریبۍ نه مخکې، او لنډه دا چې ژوند د مرګ نه مخکې. دا ژوند ټول غنیمت وګڼه د مرګ نه مخکې. ډېر خلک قبرونو کې پراتي او ارمانونه کوي چې موږ توبې ویستلی وی، موږ الله ته واپس شوی وی، موږ د ګناهونه پرېښودی، خو هغوی ته اوس موقع نشتی، او هغوی سره ټیم نشتی، یا هغوی ته څه طریقه نه میلاویږي چې هغې توبه وباسي واپس شي. او دا د الله فیصله ده چې یو پیر د دنیا نه لاړې، نو بیا دنیا ته واپس کېده نشتی. ناورنی وجه دا ده توبه لیټ کول وروسته کول نه دي روا. وجه اولنی دا ده چې بنده ته پته نشتی چې سبا له ده سره څه کېږي. دویمه وجه دا ده
توبه ورستو کول او توبه لیټ کول د دې سره زړه سختیږي او انسان د الله نه لری کیږي او ایمان کمزوره کیږي. د توبې د ورستو کولو سره سکیږي زړه سختیږي بس ایمان کمزوره کیږي او د بنده د الله نه لری کیږي. لکه اوس یو سړی په ګناهونو کې اخته دی، زه وروسته به توبه وباسم. دا ګناه خو داسې نه دی چې هغه څنګه اثر یې چې د ده په دې زړه باندې په اول ټیم کې کړی و همدغه شان به وي د همیشه دپاره. داسې به څومره چې وخت تیریږي د اثر زیاتیږي، څومره چې د ګناه سره وخت تیریږي دومره په دې زړه باندې اثر زیاتیږي، او څومره چې اثر زیاتیږي دومره غفلت ډیریږي، د زړه سختیږي، د زړه د الله نه لرې کیږي، د دې بنده ایمان کمزوری کیږي. او په دې کې واضح حدیث ته امام ترمذی راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: ان العبد اذا اخطأ خطیئه نکتت فی قلبه نکتة سوداء. یو بنده چې کله ګناه وکړي او د الله نه فرمانی وکړي نو د ده په زړه کې یو تور ټکی ولګي، توره نقطه پکې ولګي، توره نښه پکې ولګي. فاذا هو نزع واستغفر وتاب ثقل قلبه. که چېرته دا سړی، ګوره موږ دا خبره هم دقې پورې کوو، که چېرته دا سړی ګناه وکړه په زړه کې څه چلو شو تور ټکی ولګي، چې څنګه ده د ګناه پرېښوده، توبه وویسته، د الله نه بخانه وغوښته، سقیل قلبه، د زړه به داسې پاک شي لکه څنګه چې شیشه پاکوي. شیشې ته چې ګوري څنګه صفا سترې پړقېږي، دغه شان د ده د زړه به پړقېږي. و ان عادا، ګوره که دې ګناه نه ده توبه ونویسته دې اولنۍ نه او بیا هم ګناه وکړه، زید فیها، دا توروالی به زیاتیږي، دا به زیاتیږي، دا به چې څو پیرې دی د ګناه کوي د توروالی زیاتیږي، حتی تعلو قلبه، تر دې چې دا توروالی د ده په دې زړه باندې زورور شي، دا زړه ولو ټول راګیر کي. وهو الران الذي ذکر الله، او دا هغه زنګ دی چې الله ذکر کړی دی په قرآن کې. کلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. الله وي د دوی زړونه زنګ شوي دي د هغه کارونو د لاسه چې دوی کړي دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه زنګ دا دی، زړه زنګ شي ختم شي. که یو سړی وي چې زه توبه به بل سبا وباسم او بل سبا به وباسم او هفته بعد به وباسم، نو هغه ګناهونه خو ډیریږي که نه؟ نو څومره چې ګناهونه ډیریږي هغه توروالی ډیریږي، توروالی ډیریږي. دومره ډیر شي چې زړه به زنګ شي، چې زنګ شي نو د زړه به د الله نه غافلی شي. د دې زړه بیا الله ته راواپس کېده ډېر ګران ایله ده چې الله توفیق ورکړي او جدا خبره، خو د دې زړه الله ته راګرځېده داسې په اسانه نه کېږي. دلته الله ته د ده راګرځېده داسې په اسانه نه شي کېدی. وجدره چې زنګ شوی دی، تور شوی دی، ګناهونو ریجولی دی، ګناهونو ختم کړی دی، نو دا دوی موجه ده. توبه ویستل دی که سبا بل سبا کول ندی پکار، دا لیت کول ندی پکار. ولی زکر چی دی سره زړه سختی گی، ایمان کمزوره کی گی، و بنده دا اللہ نداری کی گی. دری موجه ده ده چی توبه کرده یو انسان ورستکی او داوی چی سبا بل سبا با توبه بسم، نو د دې د لاسه دی د ګناهونو سره عادت کیږي، د ګناهونو سره محبت پیدا کیږي، د ګناهونو سره تعلق پیدا کیږي. او کله چې دا نفس په ګناهونو باندې عادت شي نو ګناه پرېښودو ته بیا صحیح بیا ورته ګرانی. دا خو واضح خبره، څوک چې اصرار په ګناهونو باندې کوي د هغې وجه دی چې دی د دې ګناه سره عادت شوی، پرېښودو ته ګرانی. لکه یو سړی دی هغه د نشو تماشو سره عادت شوی دی، پرې به دي د نشې تماشې داسې په اسانه نشي پرېښودی. ولې؟
عدد زړه سره محبت کوي، وجه سره دی ولادت شوی دی، ځکه چې ده علی الفور توبه نه دی ویستې. که ده چېرته اول پیر ده ګناه کړی وي او ده توبه ویستې وي، نن به دی د ګناه سره نوی عادت. خو دی چې د ګناهونو سره عادت شوی دی، نو د هغې وجه دا ده، وجه دا ده چې دی هغه توبه په ټایم نه دی ویستې، وخت یې په کې اډولی دی، او دا ګناهونه یې کول کول، اوس دا ګناهونه واپس کېده ګران دي. یو سړی دی هغه په سندرو اورېدو باندې عادت شوی دی، ده پرېښوده دي سیاسن کار خو نه دی. یو سړی دی په فحش فلمونو باندې عادت شوی دی، د زنانو په تصویرانو باندې عادت شوی دی، پردو زنانو سره په رابطو باندې عادت شوی دی، پرېښوده دي سیاسن خو نه دی. مونږ ته څو څو خلک ټلیفونونه کوي، څومره اکثر اکثر ځوانان ما نه دا تپوس کوي چې مونږ په دې فحاشۍ کې په دې بیماری کې اخته یو، د دې نه خلاصي لار څه ده؟ د دې اسانه خو نه ده چې بس ټکه وپرېږدي. په دې وخت تېر شوی دی، په دې سره زړ تړلی شوی دی. لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه حدیث کې وایي، په دې باندې خو مثالونه ډېر زیات دي، خو دا یو اووه کسان به د عرش په سوري کې، یو ورجل قلبه معلق بالمساجد، هغه سړی چې زړه یې په جوماتونو پورې تړلی شوی. نو چې د یو سړي زړه په جومات پورې وتړلی شي، او په مخه جومات ته ځي راځي، او کله منزله، او کله درس له، او کله ذکر و اذکار له، او کله هسې پکې ناسي، او کله اعتکاف له، او کله سله، او کله سله، نو د دې سړي زړه اوس په جومات پورې وتړلی شو. جومات بندول په ده باندې داسې دي لکه ته چې دی مړ کې. دغه شان دې ګناهونو سره دا زړه وتړلی شي، عادت شي ورسره، د دې به پرېښوده ګراني. کوم سړی چې پردو زنانو ته په کتو باندې عادت شي، دې بازارونو کې ګرځي را ګرځي، کله نا کله به ستاسو په نظر هم تېر شوی، داسې ښه مشر سړی به وي په دې بازار کې، به کته ځي، بره به ځي، اس به نه لري، او بس راغلی ده کلی چې دې جنکو ته ګوري را ګوري. دا یو بیماري ده والعیاذ بالله. بعض مشران به ویني دا خو لا پرېږده، خو یعنی هلک جنۍ ته مایله کېږي او جنۍ هلک ته مایله کېږي. معنی ده چې د فطرت کې دا خبره پرته ده چې نر دا غواړي چې زنانه دته رانږدې شي یا دې نږدې شي، دا خو فطرتي خبره ده. او زنانه دا غواړي چې نر دته رانږدې شي یا دا ورته نږدې شي. بعض به پکې داسې ویني ښه مشران، مشران چې هغه والعیاذ بالله د لواتت په دې کارونو کې اخته شوي، او د خپلو بچو نه به لرې، د ښځې نه به لرې، هغه هر څه به پرېښودي، بس دقه پسې به ګرځي، یو ځي کې او بل ځي کې، او دا ښایسته هلکان او هغه هلکان چې ږیره او برې تلانۍ راغلي، او دغه په دې قصو پسې به ګرځي. وجه دا ده، د دې نه دی دې راړول دومره ګران دي، که نه دومره ګران چې زه تاسو ته څه ووایم، بله دا چې الله احسانه کړي نو عقه به کېږي، ځکه چې دې د دې ګناه سره عادت شوی دی. کوم سړی چې والعیاذ بالله، دا بس حقایق ضروري دي، خصوصا د ټولو دپاره دي، خو د پردو ملکونو کې چې کوم اوسېږي دا مسافر، بعض خبرې هغه بیانول ضروري دي. کله نا کله داسې کېږي، بعض خلک په ګناهونو کې اخته شي، په فحاشۍ کې اخته شي، لس کاله، پنځلس کاله، شل کاله پکې پورې د کور نه بهر پراته وي، او خپلې ښځې ته زړه نه کېږي، خپل کور ته نه ځي، د هر څه ته پاتې شي، صرف د دې داسې چې دغه ګناه سره د ده زړه هغه عادت شوی دی، لګېدلی دی ورسره، د دې ګناه سره دومره محبت پیدا شوی دی چې خپل مور پلار یې پسې پرېښودي دي، خپله ښځه پسې پرېښودي ده، خپل بچی پسې پرېښودي. نو دا ګوره معمولي خبره مه ګڼئ چې یو سړی چې زه به سبا توبه وباسم، بل څه وباسم، ته دا وړه خبره، غټه خبره دا خو چې ته څومره توبه لیټ کې، دومره ته د ګناه سره عادت کېږي، او اصرار په ګناهونو باندې راځي. اصرار څه ته وایي؟ په ګناهونو باندې یعنی همیشه کول.
اول لا ده نیکانو خلقو ده صفت ذکر کرده چی دوی داریک توبو باسی چی گناه تیوشی داریک توبو باسی او بل دوی اصرار نکی بدی گناه باندی فرما ده ایت ذکر کرده والذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ولم يصروا على ما فعلوا اللو اذا كان خلق كثرت الجناه وش جناه غدار شانكي كثرت الجناه دوين وش الله ورتريت شي جناه بريدي بيدارك توبو بس الله توبشي ولم يصروا على ما فعلوا دريم كارداشي بدي جناه بندي اصرار نكاي زك خد زر خلاص شو كنا كل شي بجناه بندي اصرار كي نداغي نخلص يدب يغرانيجي حديث كي رزي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي امام بخاري دا روایت راولي په الادب المفرد کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویل للمصرین الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون تبعید دا خلکو د پاره چې په ګناونو باندې همیشواله کوي تبعید دا خلکو د پاره چې په ګناونو باندې همیشواله کوي او دوی ته پته ده چې دا کار د دوی ناروا دی او د دوی د الله نه لرې کیږي نزد وما يا مصرا على الذنوب اي بقناونو باندي هميشه پاتي كي دون كيا اي ده گنا كون كيا اي ده گناونو سره عدت انسانا اي اغا انسانا چه ده گنا سره ده زرل لگه دل ته توبنو باسي لتوبه وقت نه اراغه ده چه توبو باسي والله تا واپش نو ده سبب السبب و ده قصه پریده ده دی سره انسان ده گناهونو سره عدد کیگی ده گناهونو سره محبت پیدا کیگی و کل دی شوشی و لعیادو بالله چیم دقی گناهونو کی مرشی آخر خاتمه پر دیوشی دیر خلق ای باز علماء بخپلو کتابونو کی واقعی بین کردی ده آگا خلقو چی ده آگوی آخر خاتمه پر گناهونو بندی شوید د الله په نافرمانی نو ډیر پکې دي سړي چې په آخري وخت کې ګناه رايدي په آخري وخت کې سګرټ غواړي په آخري وخت کې سندرې وایي په آخري وخت کې نور کوم غلط کارونه چې دي یا ګناهونه دي هغې تذکره کوي د هغې ارمان کوي قانون دا دی د یاد کړه په څه باندې چې ځوان شوې په هغې به بوډا کېږي او پس چې بوډا شوي په هغې به د قیامت پر ورځ راپاسي یا داسې ووایه چې پسه ځوان شوې په هغې به بوډا کېږي پسه چې بوډا شوې په هغې به مړ کېږي او پسه چې مړ شوې په هغې به د قیامت پر ورځ راپاسي دا قانون یاد کا او اعتبار آخر خاتمې لري اعتبار ابتدایي وخت لدی که آخر خاتمې لري څه معنی آخر خاتمې بارك الله فيك دقي جواب دي فكم حالاتو كي چير دنیا نلار دقا حالاتو لأعتبار دي ومن پا دقي من وقام پروز رپاسي دا پا كنیشي چي پاولا كي دي سنگو زكا دا طولو تا نصيحت ته چرت بدانوه چي زفی الحل خيما او پا دي بدو ككي گنا زكا چي اعتبار دي لنه اعتبار آخر خاتمی لده او ستا دا آخر خاتمی اسپتن لگی باز اجزا خپل سپتو یار الحمدللہ یو بس اے دا دیرون خیو او خد دیندار اما او خد تقوادار اما او خد مؤمن اما نا سپتو نبا خپل نکی ولا تزکو انفسکو همیشه بزان تا دا تقصیر و دا کمین اسپت که چی زگون انگار زکم زوره نو محنت بکه کوشش بکه او بل دا مو چې زه اوس په دې ټیم کې په دې سي په دې حال یم چې په دې ما له مرګ راځي دا ډېره خوشحالۍ خبره ده د مرګ هېڅ پته نه لګي او د مرګ په وخت کې به ته څنګه د دې هم څه پته نه لګي نو دا ټولې د یېرې خبرې دي ډېر خلک دي سي د دنیا نه تللي هم دي ډېر خلک چې هغوی ټول عمر ګناهونه کړي دي او د مرګ ته نږدې توبه ویستلې او په هغې مړه شوي دي
دي شديد خلق شتي او دي سي خلقكم د دنیا نه تلي دي چې دینداری کوله سي چل به کوله که زړه کې سي چلي زګه دي سي سړي سره کی دینداری به کوله او ځان به دیندارم ښکارا کوه او ځان به دیندار غنوم خو مرګ ته نږدې ته الله غ دینداری او غر سي ته وغستو دنیا نه بي دي نه دي شي بکې مشتي به تاسو ته په تشتي تاریخ کې دي چې خلک کوم تیر شي ویلي چې علم کړی دی یعنی عام سړی نه دی مسلمان او علم کړی دی او بیا عام علم نه دی کتابونه یې لیکلي خو علمي کتابونه لیکلي او بیا د دې مرګ نه لږ وخت مخکې یو څو کاله مخکې به مرتد شوی دی نو اوس یو عام سړی راپاسي غریب الف ته لوړوئ او پس پوئیږي نه نه په قرآن پوئیږي نه جی جی منګه بس منګه زمنګه ایمان ہے دا غرونو په شان ایمان دی او چې بیا نازره قرآن وای او چې بیا د قرآن صحیح سوه ته یاد شي او بیا چې درس کې کینی او بیا چې د علماو سره د دې ایمان به ګډوډ شي که دی ورته ووایي چې د خپل ایمان حفاظت وکړه قاریږي م ولې وي چې دا داسې کافر ښکارم چې د ایمان حفاظت وکړه زه به ولې ګډوډ شم دا ما تاسو ته ووایي چې دا عالمو کتابونه هم لیکلي دي ښه علمي کتابونه یې لیکلي دي او بیا مرتد شوی دی امام ابن القیم چې هغه کیسه بیان کړې ده چې مؤذنو اذان یې کوو په جومات له پاسه ولاړو په یو زنانه باندې نظر پرېوتو پوښا خو به ځانونه په جومات له پاسه کوو سری چولو حیا له صلاح الفلاکي زنانه یې ولید هغه یې خوښه شو په یو نظر سره یو نظر جاخه جوړی ګوره دا نظر نه دا د شیطان په غشو کې لوی غشی دی په یو نظر سره جنې خوښه شو چې څنګه اذان ختم کو اقامت او مونځ دیتم پاتې نه شو ډایرک لاړ وی زه جنې غواړم هغو ته خو دا غواړو خو ته د جومات کې مؤذن یې او موږ نصرانیان یو موږ کریسچن یو تاسو موږ ته غیر مسلمه وایي ته څنګه دا غواړې هغوی به زه غواړم نو هغو ته چې دې دپاره شرط دا دی چې ته به دا خپل دین پرېږدې که دا جنې دې ډېرو خوښي دا غواړي دین به پرېږدې او نیټه پلانې پلانې ورځ شوه دی به پلانې ورځ راغې نکاح وتړلی شو او دوی په هغه عقد کې ولیکل یا په هغه ټیم ووي چې ما خپل دین پرېښو او زه ستاسو دین ته راوړېدم هغوی ولې جنې ورکړه او دی چې څنګه د کور نه راووتو د چوکاټ نه خپه بهر کړه دغه ټیم کې د صاحب وتو مړ شو یو سړی په موزنۍ کې وخت تېر کړي په اخري وخت کې مرتد شو دین یې پرېښو د یو جنې د لاسه د یو نظر د لاسه نو چېرته به دا نه وي چې زه اوس دی خبری د نیکانو خلکو د صحابه کرامو د تابعینو ملا تیر مات کړو هغه نیکان خلک به یریدو یره اخر خاتمه مسن کی او د 2021 مسلمان داسې مطمئن دی نه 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 وی جی ز د پلانیز وی او دا غلا کی چلته ټول خلک اکثر دیندار دي زبه وی دینه شم زبه ګډوډ شم دی سوایا چې زه به کوشش کوم په دینداری باندې د پاتې کېدو الله به زما مرسته کوي زه به دعاګانې د الله نه وغواړم زه به د الله نه امید ساتم نور خو زه ډېر کمزوری یم زه ګناهګار یم خو زه به کوشش کوم زه به محنت کوم او د الله نه مې امید دی او د الله نه به دعاګانې غواړم او د الله نه به مرسته غواړم او د هغې سره به سوچ او فکر وي چې اخر خاتمه به څنګه وي نو درې اسباب شو کم کم دا پته نشته چې روان وخت کې به څه کېږي توبه لیټ کولو سره زړه سختېږي بنده د الله نه لرې کېږي ایمان کمزوری کېږي توبو وروسته کولو سره انسان د ګناهونو سره عادت کیږي او د ګناه سره محبت پیدا کیږي او چې محبت پیدا شو بیا د ګناه پرېښو ده هغه به ګران شي اوس راځو د توبې شروط دا نه چې هر سړی راځي او توبه وباسي او بس د توبه به قبلېږي دا نه چې هر سړی به توبه وباسي توبه به قبلېږي
کته دا غواړي چې زما توبه قبول شي کنه نو دا غي د پاره پینځه شروط دي من کې هر سړی دا غواړي چې زما توبه الله قبول کړي کته دا غواړي چې توبه دې قبول شي نو پینځه شرطونه دا غي د پاره پینځه خبرې یاد کا اولنی خبر الاخلاص لله په دې توبه کې به اخلاصي دا توبه به خالص د الله د پاره وي دا توبه به دې لپاره نه چې خلکو ته خی دا توبه به دې لپاره نه چې خلکو ته اوري دا توبه به دې لپاره نه چې خلکو ته پینځدې کی بلکې دا توبه به صرف او صرف دې لپاره ای الرجوع الى الله حقیقتا په حقیقت کې الله ته رجوع کول او اخلاص خو په هر عمل کې شرط دی صرف توبه کې نه دی په هر عبادت کې اخلاص هغه شرط انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى دا اعمال دار مدار په نیتونو باندې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او هر بنده ته رسې ملوي چې رسې نیت کړي کستا دا توبه خالص د الله د پاره ای د الله د پاره دی توبه وشتي نو هم دقه به تاته ملويږي چې ستا دا توبه د الله د پاره شوه دا ولنی شرط اهم شرط دی دویم شرط دا دی کمو گناه چی دن شوی ده چی پاغی بانی پخیمانه ندامت کول پاغی بانده ان ندم چی یو سره نادیمی یو سره پخیمانه یو سره غمجنه پاغ گناه بانده کمو چی تی شوی ده یو حدیث که دیسی رازیم امام ابن ماجه را وړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان ندمو توبه د پخیمانتیا په خپل توبه د الله ته واپس کی دی چې پخیمانه دی خو واپس کیږي الله ته کنه نو معنی دا شو چې د توبې عظیم رکن هغه د پخیمانتیا ده ځکه کله چې ته پخیمانه شوې په دې ګناه باندې خو پرې به دې کنه واپس به شي نو اعتراف او پخیمانتیا د دوانه یو ځای راځي چېرې د ګناه زمانه شوې ده او ډېر غلط کار شوی او دا به څه کېږي او دا به څه نه کېږي نو دا دویم شرط دی الله د مؤمنانو صفت ذکر کړی وآخرون اعترفوا بذنوبهم او بعضې هغه دي چې د خپلو ګناهونو اعتراف یې کړی دی اعترافی کرده مانه ده چه ویری دی چه آو من گناه کرده پخیمانه دی پا غیبان دی خلطو عملا صالحا و آخر سیئا نیک عمالیم دی بد عمالیم دی گرور کرده عسى الله ان يتوب عليهم اللہ بردوی توبه قبله نو پا گناه بانی پخیمان تیا چه کل دا گناه تا ترائی دی یو تا پخیمانه که گی یو تا جاری یو تا غمجنه که گی یو تا دی سوچ که چه دا باسه کلی دو دا ماوری کلی دی دا توبه قبلی گی نو باز با کین اخپل گناهونه برای دی دا پخیمانه دی یاره منگ چوی بس اللہ دی عفو که وی کلی چیز وانانو منگ با دا کار کوا او دا وسرو بس عفو با اللہ جا عفو کی تقوی با فخر سر بیانی تقوی بخیمان نی کم سر جی بخیمانی آگا گناہ پتھئی آگا پی زان لجاڑی چرای دی کی زرے ٹک کئی چوی او دیلی گیا دی ٹوڑ خلکو تے بیانی وی منگ چی زوانی و دا کار بکاو منگ چی توبہ نو ویستلی وی دا کار بمکاو دا منکو وی منگ چی توبہ نو ویستلی او سمستا توبہ کم زوری دا چی تا گناہ رہے دے یعنی اللہ نے فرمانی دی کردی دا اگر بدون فقر سر رہے دے او اللہ ستا دا خبری اوری حیات اللہ نظری یو مخلوق چی تا دے او کار نمنکی او بیستا مخی تنانسی او تای نے فرمانی کردی تا با دا اگر بمخی ہوئے چی ما دن نمن لی نیشی ویلزی کی جا مخامک ناستی اللہ تایین او ستا اوری او تخب فقر سر دے یہی او بیام وی حیات لده اللہ نظر جی چی یرا منگ چی با دا کار کوا منگ یعنی مانا داری چی منگ چی با کرد اللہ نمان اللہ منگ دا با کولا و دا من کولا باز دیسی ہوئی لکه مثال که او کس گناہ کئی منگ با دیسی ہوئی چی گناہ کئی مثال
نشه کوي، یو سړی دی نشه کوي چرس کی، او یو بل دی ځوان شیر چې نیمچه غوندې کې توبه ویستې ده، نیمچه ورته ځم ځکه چې شروط پوره برابر نه دي، او دی ورته وي موږ له ښه چل لږي موږ کړي دي بس بس توبه مو ویستې ده، موږ له ښه چل لږي وایي ده پوښتنې کې نه وایي ګناه باره کې ګناه به کي وي موږ له هم ښه چل لږي هو یعنی منگلم خچل دا اللہ تعالیٰ فرمانی رہ جی ہو منگلم یعنی دا گناہ دا کولو خچل لائی جی منگلم یعنی دا اللہ تعالیٰ دشمنی خچل لائی جی دا کولو کا بری دی شریخ پلو گناہ پٹھئی یو سڑے جہڑی پاکی با دی عمر لپ خیمانی دا مرگ پوری دی مومن تا چی دا گناہ رائی دی چھتے گناہ بے دا شکری چی آگا با لس کاله پی تیرشی شل خود چیره دو مخیط رازی ده ده زلو پی خپکیه که یه مهوری ده اللہ نده منه لی لکه ولی اللہ المثل الاله ده اللہ خود چیت مثال ده ویو سره ده مور پلار سره بد اخلاق کده نه ده منه ده اگه مور پلار تیم رش عمر لده چی کده ده خبر ره ده که سری تو پکیه ده اگه خبر اکو یعنی باز دیسی چی اگوی اس پروانه روز تو روز کیلو گتی چی سڑی تو پکی مؤمنی او دا تا دا خبر رای دیگی چی وقتی ما دا مور نو منلی ما دا پلار نو منلی دا خبر دن دے ختمائی دن ختمائی چی ولی ما نو منلی نو چی سڑی دا اللہ ونو منلی دا اس مخلوق تے مور پلار خو مخلوق تے سید حقی لوی دا خو بیا مخلوق تے چی سڑی دا اللہ نی منلی او بیا وقت پا وقت غرائی دیوی منگ نو منلی او منگ اے منگ با پخایی دا چه دا کار دیسی که و دا کارم دیسی که زکا حدیث کی رازی چال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان طول امت پر بخلی کی مگر آغا چی گناو که اللہ پر پردوا چی او دے خلکو تراخ کارکی بیانی دا خلک اللہ نبخی حدیث کی رازی وی دشپی گناو که اللہ پر پردوا چی اللہ رحمتو گر اللہ پر پردوا چو وی سار چی دیر پاسی بخپل آغا پردر زنو چ او خلقو تا بیانی لگو ما دا کار کرده ما دا کار کرده نو دویم توبه ندم یعنی چی توب پدی گناه بانی سی خیمانه بایی غم جنه بایی دریم دا چی دا گناه با پریده دریم شرده دی دا گناه با پریده علی قلاو عن المعصیه پاک تیم با پریده که چرت دا گناه دیسی چی حرام کار که نو دا حرام کار با پریدی پاکتیم او که چرت دیسی گناه چی او واجب کار دی پریخو دیده نو آغا با پاکتیم شروع که پر او ما دا توبی پا تعریف که دا خبر جکر کردو چی صرف دانه دا چی تیو ناروا کار پریدی بلکه یو کار چی پتا لازم دیو تینه که دم گناه دا دا دین توبه ویسته نو دا توبه نسی کی چیزا با توبه بسم او پا دی گناه بسی ما پا دی گناه با اخته ما نا لکه اوزی سڑه داوی یا رب دا سود نمیوی توبه دا یا اللہ توبه می دا سود بنا نباد بس توبه دا و توبه دا یا اللہ او سود معاملاتش تی لگیا دا بگی دا توبه نا قبلی زوی جی دا زغیبت نا توبه بسم او چی کمزی کین زغیبتو نکی دا در اغجن دا بلی خپل توبه کی زی توبو باسم ده سندر آوری دونه او بیام آوری ده دروغ جن ده پری توبو ویستو که زی ده گیری اوڑی کولو نه و ده گیری خریلی نه توبو گیری خریلو نه تو گیری خریلو نه توبو باسم او بیا پا کم لگیه ده دروغ جن ده پری خبر توبو که او دیسی بیازه او که چرت پا کی ده مخلوق حقی یعنی دا گناه دیسی دا چی دا مخلوق دا حق سر تعلق دے نو بیا با دا حق اگتا دا که یا با دا گنا زن حلالے چی اگتا تا وجتا زمان طرف نسی ازادی او یا با دا حق ورکے دا پا کی دی بیا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تا امام بخاری روڑے من کانت عنده مظلمت لی اخیه فليتحلله منها کده چا سره د رور سره حق پروت دی خپل مسلمان رور سره
حقي سزياتي وسركري سزولم وسركري فليتحللوا منا نندي بيزان حلال نندي تزان حلال كي يعني زان ديتي بريكي و غتي دي حق وركي ما فيتي وادي بل سيتلو كي خجاغي مافكي فانه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي ور السباب ندينار أو ندرهم سبا كم زيد سبا قيامت نب دينار أو نب درهم قالوا ده حساب بسن كي حساب بديس كي چی ده ده نیکیانی برا واغ استیشی واغ کس لب ورکڑیشی ده چاچی بدبانی حاکو دو سمرا یعنی لوی تاوان ده چی یو موقع و ده جون یو موقع یو او اغی که تک تک خطا عبادت کرده و کمزوره او اغی ده نم واغ استیشی و بل چاله ورکڑیشی ده سمرا لوی تاوان ده سمرا لوی تاوان ده تاوان ده اجتا جون ده بل ده پارا تیر کو خسر پا دی خبره و ندره ده کنه فإن لم يكن له حسنات ده سره بيدين دي أو نيكياني نشتي أخذ من سيئات أخي ده أغا قناونا برواق استيش پا ده وكي خودش ده أغا نبا قناونا با كم كريشي أغا با ده كي خودش ده وبي جهنم تلارشي أغا ده أغا نبا بوج كمشي نتوبة چي وباسي ده قنا با پريدي أو كچرت بكي ده وبند حقي ده الله ده بندگانونا نو اگر حق بایدا که دلتا دا فائده ایدا که دی یوی گناه نا توبه ویسته پا دیسی حال که جی سره بلا گناه بانده بلا گناه که واقعی نو دا دل گناه نا توبه سی که دیش لکه اس منگ دوی چی دلتا درم شر داری چی دا گناه با پریده یو سره دا ویزی گناه دا توبه و باسم دا دروغ ویلونا ز توبو باسم ده ده دروغ ویلو نه او ده مثال که نشه کهی نو ده توبه ده سیده ده دروغ ویلو نه زکی ده سیب ده گناه شوا هرچی گناه ده نشه ده نو آقا بپاتی ده نو درم شرده شو الاقلاع عن المعصية گناه پر خوده سلورم شرط داده چی دا با پخه اراده چی زده گناه بیا نکوما دا با پخه اراده چی زده گناه بیا نکوما لگه کرنا کرده بازو خلکو دی توبو تو گوری لگه دیسی با یو سره ده آقا سر مال ده پا دی مال بانی دے نشے تماشیب کئی او باہر ملکونو تے بیزی انگریزانو ملکونو تے زی حال تفحاشی کئی وریادو باللہ نشے کئی غریب شو سی شو غریب شو چھے غریب شو اللہم انی تبتو الیک یا اللہ ما توبو استا او در اوزن دے ولی زکی چی دا توبه دا عاجز انسان دا مانا دا چی دا توبه با دیویسته چی وز وز راگه طاقت نشتی وز لکی دی که چرت بیاغشن حالات برا برشون ورزم پی دا توبه اللہ نقبله دا توبه اللہ نقبله لکه وزی وزره دی او روزانه دا پلمون گوری و دا جاخی ماخی گوری پر نیت که او نیت پیسه وز را ختمی شوی یعنی تی بند شو بس ارنو یا اللہ توبہ دا حضنو توبہ باس کبیا حالات برابر شو بیا پی ورزی زیدی بازو دی خلکو دی بازو خلکو دی اقل تا دی حیران شو زمچی لکا اولی تا اللہ لدو کور کیس اولی اللہ تا دقی خبری پتنیش تستا پا دی زلکی چی دی چی که حالات بیا برابر شو نو گناہ بندی ورزم اولی اللہ تا دی پتنو نو دا باز و خلکو دی ذهن تا چیو گوره حیران بشه او دی سوچ دا دا توبی گوره اللہ نا قبله ستا با پخ اراده پوخ عزم چی بیا بزه چرتم دی گناه تا نراو پس که دو
که زما طاقت وو او که زما طاقت نه وو. لکه څنګه چې یو پیر ته پی ولی شي د څاروي نه د میخې نه او د غوا نه او د بیزې او د ګډې نه بیا ورته دا پی واپس کېږي دکه شان پخې را دبه کې چې زه به بیا دې ګنا ته نه واپس کېږم. دسې مثال واله یو سړی بیمار دی او دته ډاکټر وایي چې دا شی د پلانې خوراک دا به نه خوري د تا له نقصان درکوي او دی په ښه اراده وکړي چې څو پورې دا بیماري په ما باندې زه به دا پلانې شی دا به نه خورم. دغه شان به دا مسلمان په ښه اراده کوي چې څو پورې زه ژوندی یم زه به دې ګنا ته بیا نه واپس کېږم. سویم شرط شو څلورم پنځم شرط دا دی چې دا توبه به په هغه وخت کې ویستلی کېږي چې دا د چې دې وخت کې توبه قبلېږي ان تکون وقت قبول التوبه. دسې ووایه مختصر د توبې د قبلېدو په وخت کې توبه ویستل پنځم شرط دا دی د توبې د قبلېدو په وخت کې توبه ویستل. نو که چېرته دغه وخت ختم شي بیا توبې نه قبلېږي او هغه دوه وختونه دي. څو وختونه دي؟ دوه. یو عام د هر چا دپاره یو خاص د هر سړي دپاره. عام د ټولو خلکو دپاره چې کوم وخت دی هغه دا چې د توبې دروازه کولاو ده تر دې چې نور راوخېږي د مغرب نه د نور پرېواته نه بس دې سره توبې دروازه بنده شو دا عام وخت دی ټولو دپاره. د دې نه بعد که څوک توبه وباسي نه قبلېږي. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. دغه نه خچ راشي کنه او نور د مغرب نه روخيږي الله وي بیا به یو نفس لهم دغه ایمان فایده نه ورکوي الا دا چې د مخکې ایمان او مخکې د خیر کارونه کړي. حدیث کې راځي عبدالله بن عمر حدیث دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وَلَا تَزَالُ التَّوْبَةُ مَقْبُولَةً حَتَّى تَطْلُعَ الشَّمْسُ مِنْ مَغْرِبِهَا فَإِذَا طَلَعَ الطُّبِعَ عَلَى كُلِّ قَلْبٍ بِمَا فِيهِ وَكُفِيَ النَّاسُ الْعَمَلِ. سبحان اللہ حدیث امام احمد روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی توبہ قبلیگی اللہ توبہ قبلی دا آغا وقت پوری چنور رو کی جی دا مغرب نه وی کله چې نور راوختو د مغرب نه نو په هر زړه باندې به مهر ولګي او د خلکو د پاره به صرف هغه عمل کافی شي کمی چې نور د مغرب د طرف نه راختو نه مخکې کړی دی. که نوی عمل بیا کوي نو هغه ولا فایده نه ورکوي. یو حدیث کې داسې راځي من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. صحیح مسلم کې دا حدیث دی وی چا چې توبه وویسته د دې نه مخکې چې نور راوخېږي د مغرب نه تاب الله علیه الله توبه قبلی دا عام وخت شو. خاص وخت د هر انسان دپاره هغه چې کله دا روح مری ته ورسي بیا توبه نه قبلېږي. حدیث کې راځي امام ترمذی راوړی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ان اللہ یقبل توبت العبد ما لم یغرغر. اللہ دے و بندت توبہ قبلی تردی چی دا روحی کمچ دورے سی مرائیتا ما لم یغرغر دا دا گرگرن آگستے شوئے دا مجھے گرگرہ کوا گرگرہ کی سڑے سکے مرائی توبہ روا چی پاکی سر گرگڑا کئی پاکی زی کی ساتھی لکھ ساتھ لی بیٹھو کی نو مالم یو غیر گرمانہ دا چی دا روح دقی زی ترہ ورسی دی ماری تا کم جی مجھتے گرگڑا کی چی کل دی زی تستا روح را ورسی دا او بیا کتر دیری چی گوی چیز توبہ باسما دا توبہ نقبلی گی.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن لو يدخل كل بارة توبة نشتي فقناهونك لجادة ولجادة وشكل مرق راغي وروحي مريت ورسيدة أو مرق ولد بيبي زمان سيدة توبة اللو إذا دخل توبة قبله ولي فرعون تنقرس شكل غركيدو آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين بما إيمان راولو فآغا لا باندي بني إسرائيل بإيمان راولو جواب ورتدو شو الآن وس الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين وستدا خبرك وسودا فايدنا وركي وس دا فائدنا ورکی نو توبی وستو کی تادی کول پکاری چلی وقت نمخ کی اوباسی ما دوی کنی چی توبه کی با تسویف نکی سبب السبب نکی ولی چی چی دو وقتو ندی چی با دیسر توبی دروازه بندی یو عام دی او یو خاص خاص تا مرگ دی نو ستا دا مرگ سپت لگی دیر انسانان چاگه پا روغ رمر سڑه پا کرسی بندی که نستو کاری که و کاروبار و یوشه و بلشه هم دیده که کرسی نه آگه کٹ تا ویوڑه شو پا کم بانی چی مڑی لام بای دیر انسانان سمر دی چی سحری کو ما خام پی رانگه او سمر دی چی ما خامی کو سحر پی رانگه سمر دی چی دا کور نووو تو گاڑی چلو خراس روغ رمت گاڑی چلو او بید دقی نا خلکو پا اوگو بندیو ست کڑو مقبری تیوگو دیر انسانان کور ترن نووو تو وی روٹی را لطیار که وگیشه روٹی را لطیار که وگیشه آقا روڑی وم نخوڑا او خلکو چت کو ویوڑو بار تیوگیستو سمر انسانانو جامی پا خپل لاسوا چوئی لیه پخپل لاسی جامی واغوستی دی بدن تیوا چولی پخپل ایدا بطنی بندی کلی آغا بطنی آغاول آغا چا کولو کلی سوک چی مده لمبی آغا کپڑی تی پا قینچی بندی وشلولی چی کلی دی پا آغا کٹ بندی سملو چی پا آغی بندی مدی تا گوسل ورکڑی کی گی نو انتظار بیده سیش دگه وقتی که بایو سڑیو چیز با توبو باسنو بایو توبو نکو بلکه دگه وقتی تا که دوم را طاقت نشتی جیتا دا ہوئے آگا وقتی پا انسان بانی دوم را زور راشی دا ساواتا گوری ایسا سان ندی گوری اللہ اکبر زخو کلنا کرا سوچو کم واللہی واللہی دا خبر دیده پارا کم چی دی مسلمانان طول تکیزی پیدا شی دا خبر چیز کرا زان لناسم سوچ کم کن تی خبر تیمی سوچ لگیشی چی کل زمان سوزی زمان بسای دی تا ساپ دی بدن کی دن پاتی شیوی دی تا سکای لیسی پالا سانا بوزی دا چی وزی دی لوی تکلیفی انسان تا او اگر دیسی تکلیفی چی بایی که دا جب درنش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل ساتی و تا یعنی مرگ نیش دیو دا عیشی رضی اللہ نا پا غیگا کی سری خودو عبد الرحمن بن ابي بكر رضي الله عنه مراغي مسواك وسرو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم زل كيدو چه مسواك وي جكي جه الله سر ملاقات نو ياغت ايدا شه كتو عبد الرحمن ته كتو هاي شوي ما دي تبوسه وي جه مسواك تري زل كي وي سر ورقو وي كده خبري نشي كولي ده ديسي سخته جه انسان بي خبري نشي كولي او تو ازم توبو باسم پاكا تيم تا تسبته توبه تبیو استیشی ہو کنا کہ او بایسی روح مرید را رسید خود لفائده من درکی نو سو شرط ندی پینزا دا پینزا شرطو نچی پکی واو رد رب العالمین کرم چی دا پینزا شرطو نی او تا توبه ویسنا رب العالمین دل توبه قبلی هر گناه دل مافکی طول گناهون بدل او بخی اگر کستا گناهون دا دریام دا زگم رئی سوی اللہ
قل يا عبادي الذين أسرفوا على قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم الله يا بندگان و زما زان سره چې جاته کړ دې ګرونم کړی ګان الله ته واپس شي ان الله يغفر الذنوب جميعا الله بدل ټول ګنونه وبخي ټول بدل وبخي سو يا الله بابا زكي ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما سوك شي غناو كي ودزان سر ظلمو كي أو بيت توبو باسي الله ما ببخون كي أمومي ما برحم كون كي أمومي أو بلزي كي الله سوي سورة توبة كي ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ولو يدو تدبت نشتي چه الله دخبلو بندگان التوبة قبله نو رب العالمين قبله خوش موتا خو توابش شو نا دا پینز شرطون جو بكي او پا دي شرط توبه ويست الله دلار سبق یو سو من تپت دی ده زرد کمی ندت یو سو نصیحتو نکو یو نصیحت ده هر کل چی گناو کی داریک پسی توبه کوا هر کل چی گناو کی نو داریک پسی توبه و باسا یو حدیث برا تذکر کم امام طبرانی را وڑه دیر ناشنا روایت تی دیر مسلمانان با اول پیرا وری عبداللہ بن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ما من عبد مؤمن الا وله ذنب يعتاده الفينة بعد الفينة او ذنب هو مقيم عليه لا يفارقه حتى يفارق الدنيا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سبحان اللہ چیدہ انسانان کمزوری دی مؤمن بنده به خدای بدی و گناه سر عادتی یعتاده الفینه بعد الفینه وقت په وقت دیده گناه کی عادت ته وسره کن یا یو گناه بنده به دومره مضبوط ولاړی چې دنیا نه ولاړی شو گناه به پرین دی ان المؤمن خلق مفتنا توابا نساء اذا ذكر ذكر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی اللہ اکبر وی مؤمن سنگ پیدا کرے شوئے دے خلق مفتنن مفتنن سمانا دا یعنی دے دیسے پیدا کرے شوئے دے چھ پا دبان دبا فتنے و امتحانو نرازی یو خدا خبر شو چھ پا منگ بان دبا امتحانو نا دا وقت پا وقت رازی توابا گورا توابا مؤمن سی توبڑی رو باسی کسر تا گناہ تیوشی دنیوی جی تائیب دے توابا توابا توبو بس نساء نساء سمانا دا نساء مانا دا چی یری گی تی یعنی توبو بس بیتی دا خبر یری شی و بیتی ستو ستو اپشی گناہ تا گناہ چی تیوشی بیتو بیتو اپشی دا دا مومن شاند نو چی کل دنم گناہ کی دے زمان سیحت تے چی کل دنم گناہ کی ڈاریک تو بو باسا دگا شان یو روحیت کی رائزی امام حاکم روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی شیطان اللہ تداویلو شیطان گر اللہ تداویلی دی وعزتک یا رب لا ابرح اغوی عبادک ما دامت ارواحهم فی اجسادهم ستا پا عزت می دی قسمی ای زمارا با شیطان وی زب دا آغا وقت پوری ستا بندگان گمراه کوم چی سو پوری دا دوی ساگانی دا دوی پا بدنونو کی اللہ و تسووی و عزتی و جلالی زم قسم خورم پا خپل عزت مانی او پا خپل عظمت باندی
لا ازال اغفر لهم ما استغفروني چې سوپر ابو زمانه بخانه غوړي زو بخاما تخپل کوشش کو تخپل کار کو ته چې سمر زور لګولې شي ولګو شیطان ته غوي گمراه کې کنه په ګناه کې به واقع کې ګناونه به کوي بس چې سوپر دې توبه وباسي زبره توبه مقبول وم بس ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم امام ترمذی او حدیث راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی ناشنا خبره کړی ده ان تغفر اللهم تغفر جما واي عبد لك لا الم اي الله چې ته بخي کنه تغفر جما ته به سم بخانه کې واي عبد لك لا الم او يا الله ست کوم بندې دي چې ګنا دي نه شي انسانان خو کمزوري دي بندگان خو کمزوري دي د دې کمزورتیا سره سره به مونږ سکو چې کله رانه ګنا کیږي ډایرک به توبه وباسو دویم نصیحت زما تا ته دا دی اے مؤمنه اے مسلمانه که توبه ویسته غواړې او د ګناونو نه واپس کېده غواړې نو ګناګار خلک پرېږده یو سړی وو چې موږ ټول ګناګار یو زه دا نه یم ګناګار چې زه ډېر وم زما هغه چې هغو عام په ګناونو کې پراته دي بېدینه دي لکه بل تعبیر ودی شو بېدینه خلک پرېږده ځکه چې څو پورې ته د بېدینو سره یې تا ته د توبې توفیق هغه نه ملوي ولیا قصه ته څه نه معلومه کمه بارک الله فیک امام بخاری هغه قصه راوړي ده یو کم سل کسان وجلي وو بیا په یو پیر پسې لاړو الله به ما معاف کړي هغوی زه ورکېږي یو کم سل دې وجلي ته الله به ما معاف کړي یا هغه هم مړ کو سل شو بیا په عالم پسې لاړ وی الله ما معاف کړي ولې دې نه معاف کړي چې توبه وباسي خو دې سي کار وکړه چې د خپل کلی پرېږده هغه پلاني کلی ته لاړ شي هلته نیکان خلک اوسېږي د عالم ورته څه وي وی د خپل کلی پرېږده ولې پرېږده ځکه چې کلی کې د ګناګار بېدینه خلک ډېر دي او ته د هغوی سره په دې ګناونو کې اخته شوی عادت شوی نو دا پرېږده د نیکانو خلکو خواله ورشه توبه به وباسي نیکانو سره چې کېني د ګناونه به پرېږدي دیشان زما نصیحت دریم دا دی اکثر من الاستغفار استغفار ډېر زیات وایه یو حدیث کې راځي امام مسلم راوړی ده الله وایي ګوره الذي رحمه وكرمته يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار اي زما بندگانو تاسو د ورځې ګناونه کوي تاسو د شپې ګناونه کوي وانا اغفر الذنوب جميعا زه ټول ګناونه بخمه فاستغفروني اغفر لكم نو زمانه بخانه غواړي استغفار وای زه بدل د ګناونه وبخمه نو څومره چې استغفار ډیر وي دومره بدل الله ها ګناونه به په مخه حدیث کې دې ډېر طریقې راغلي دي لکه اللهم اغفر لي وتوب علي انك انت التواب الرحيم دغه شان رب اغفر لي وتوب علي انك انت التواب الرحيم سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب الي يا يوازي استغفر الله واتوب الي يا يوازي استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله بس جران كارديس ها حدیث کی رضی انس بن مالک روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وی یبن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السما ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی اے دا آدم بچیا کستا گناونا اسمان تا ورسی استا گناونا ستا ورسی اسمان تا او بیا دی استغفار و غختو بخانه دی و غختا اللہ وزدہ دا گناونا بخم او اس پروامینی دا روایت امام ترمذی راوی یو حدیث ته بل ذکر کوم زړه به مو خوشاله شي طریقه به زده کړي د توبې د ویستو ابو هريره وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي د الله په باره کې وی خبره کوله پیغمبر د چا باره کې خبره کوله د الله باره کې نو خبره وی دي شو کړه چې اذنب عبد ذنبا د الله په بندگانو کې یو بنده ګناه وکړه نو وی اللهم اغفر لي ذنبي یا لزما ګناه وبخا وی الله دا وی چې زما بنده ګناه وکړه زما نه فرمانی وکړه او دا وته پته و چې د دې ورپشتي هغه ګناه معاف کيم او په ګناه باندې سړی رانیسیم یعنی الله وی ګوره یعنی د دې احساس شتي
الله ولا گناه معاف کړه بیا دې گناه وکړه بیا لا سوچت کړه اللهم اغفر اي رب اغفر لي ذنبي الا زما دا گناه وبا بیا الله شکر زما بنده ته پته شتي چې دې یو رب دې هغه گناه بخیم او په گناه باندې رانیوم کې هغه بیا وبا هغه بیا لړه گناه وکړه بیا وی اي رب اغفر لي ذنبي بیا الا زما گناه وبا اذا ما توسي کوم مخه استغفار وای په ګناه پسې توبه وباسه وی الله بیا دغه خبر وکړه او وی به هو وی دې چې کله بیا ګناه وکړه کنه او به توبه وستا وی الله وی چې زما بنده ته پته لري چې دې رب دې اغني وم کوي په ګناه باندې او بخانم کوي اعمل ما شئت فقد غفرت لك سچ کې کو ته مې بخاله وس ولي ولي بار بار الله ته واپس شوی دی ګوره خو د انسان نه کیږي خو زړی ژوندی وګوره زړی ژوندی و بار بار واپس شوی دی چې بار بار واپس شوی دی الله ورته داسه ورکړی دی بل نصیحت زما تاسو ټولو ته دا دی چې هغه نیکیانې ډېرې کوئ نو په نیکیانو سره څه ختمیږي ګناهونه ختمیږي ابوذر حدیث دی امام ترمذی نے وڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اتق اللہ حیث ما کنت و اتبع السیئة الحسنة تمحوها نصیحت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے حدیث کی دا کردے وی پا گناہ پسی نیکی کوانو دا گناہ بدل ختمی پا گناہ پسی سکوا نیکی کوانو گناہ بدل ختمی بلدہ چی دا سباب السباب رہ دے د دې بیان او د دې نشستو د دې ناستې په اخره کې ټول زده وایم چې د سبب بل سبب لري د نن د وسنه د روجي په دې خوله باندې د نور د ډوبې دون مخکې راځي چې توبه وبشو د زړه د کومې نه الله ته واپس او د ګناهونو پرېدو او هغه توبه وبشو چې هغې ته التوبة النصوح ویل کیږي هغه توبه چې بای کې هغه پنځه شروط دي کوم چې موږ ذکر کړو یعنې مرګ به راشي او د مرګ هېڅ پته نه لګي او بیا به دغه چیغې وو لکه څنګه چې الله په قرآن کې وایي حتى اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون په دوی کې چې یو تن ته مرګ راشي وي بیا دا چیغې وایي چې یا رب ما څه کړه واپس کړه لعلي اعمل صالحا فيما ترت چې زه نیک اعمال وکړم یا الله ما بیا دنیا ته واپس کړه الله ورته وایي کلا کېدی نشي انها کلمة هو قائلها دا خو یو خبره ده وکړه نو بیا څوک دنیا ته واپس نه دی راغلی اوس زموږ تا سره موقع شتي اوس زموږ سره ژوند شتي الله اکبر او د سیمیاشته چې د جنت دروازې کولاو دی او د جهنم هغه بندي دي سمې توبې به کې قبليږي راځي چې بدی مې شکی توبو بس الله ته واپس الله سبحانه وتعالى دی من ټول د توبې دی او ستو توفیق راکي الله سبحانه وتعالى زمون ګناونه وبخي الله سبحانه وتعالى دی بدی مبارک مې شکی منګه د ور نه ذات کی او الله دی زمون ګمور پلار د ور نه ذات کی زمونږ بی بیانی زمونگا بچی زمونگا خپلوان مشران کشران طول دی اللہ دور نازاد کی او اللہ سبحانه وتعالی دی پا دیمیش کی منگل توفیق را کی چه خپل رب رازی کو هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین